مفتی صاحب محترم د یو مرګری سوال کړی دی، هغه وایي چې آیا جنات په انسان باندې کېناستی شي کنه، یعنی پیریان چې دي دا په انسان کېناستی شي کنه؟ دا سوال چې پیریان په انسان کېناستی شي کنه، ما تاسو ته مخکې ویلي وو چې دې متعلق اتیا روایات دي ټول ضعیف دي. پیری انسان ته نږدې کېدی قدرې هم نشي، راتلی پې هم نشي. دا کم چې د پیریانو مسلې دي دا ټول ذهني نفسیاتي بیماری دي. دغه وجه ده چې د نفسیاتو سایکاټکس ماهر ډاکټر ته بوتلی شي او ټیک ټاک شي، او نور که ته ورته په دې نامه باندې څوک ملا راولې یا ورته همداسې عام سړی کینوي چې مریض دا یقین وي چې دا پیریانو والا سړی دی، نو هغه باندې به دا کیفیت راځي، ځکه چې هلته د هغه ذهن دا منلی وي. نور انسان باندې پیری نه راتلی شي نه ورننوتی شي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد.